السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګران زده کوونکو الله جل جلاله دې وکړي چې تر دې د مرغ جوړ او د صحت جامع مو پرتان اوسي تیر لوستونه ما هم په پوره غور او دقت سره زده کړی وی او د نن ورځې د لوست لپاره هم پوره چمتووالی ولرئ تیر لوست کورنۍ دنده چې دی پروپانون بیوتانون فینتانون او هیگزانون فرمولونه او د هغوی په دوه طریقو نوم ایښودنه یو یې د ایپاک په طریقه او بل یې هم په معمولي طریقه نوم ایښودنه مې تاسو ته په کورنۍ دنده کې درکړې وه تاسو هغه کورنۍ دنده هم اجرا کړې وي راځو تیر لوست په لنډو ټکو کې تاسو ته بیانوم ګرانو زده کوونکو تیر لوست کې موږ او تاسو کیتونونه ولوستل کیتونونه هم د هایدروکاربونونو هغه اکسیجن لرونکي مشتقات بلل کیږي چې د کاربونیل ګروپ لري او کاربونیل ګروپ مو ولوسته و چې کاربون دوی اړیکې آزاد او دوی نورې اړیکې د اکسیجن سره وصل وي او همدارنګه آر رابطه سی او دوه ګونی رابطه او رابطه آر او یا آر رابطه سی دوه ګونی رابطه او رابطه آر زبر د کیتونونو عمومي فرمولونه وو همدارنګه موږ تاسو ولوستل چې کیتونونه د رنګه کیمیاوي موادو د استحصال او لاسته راوړلو لپاره یو ښه محلل بلل کیږي د محلل په توګه ورڅخه کار اخیستل کیږي او موږ او تاسو په تیر لوست کې دا هم ولوستل چې کیتونونه په دوه طریقو نومولی شو چې یو یې د ایپاک طریقه ده او یو یې هم معمولي طریقه ده په ایپاک طریقه کې د همغه اړوند هایدروکاربون یا الکان وروستی ایتوری په او این ای بدلوو لکه درې کاربونه الکان ته موږ تاسو پروپان ویلو نو درې کاربونه کیتون ته به پروپانون ووایو وروستی ایتوره به یې په او این ای بدل کړو او په معمولي طریقه کې مو داسې لوستي وو چې لومړی د کوچنۍ برخې نوم او بیا وروسته د لویې برخې نوم او په آخر کې د کیتون کلمه ذکر کوو که چیرته دواړې برخې متناظرې او یا یو شان وي نو بیا لومړی د ډای کلمه بیا د برخې یا شاخ نوم او په آخره کې د کیتون کلمه ذکر کوو بل مو په تیر لوست کې دا زده کړي وو ګرانو زده کوونکو چې کیتونونه د کمو کاربونونو لرونکي کیتونونه له درې څخه تر یولس پورې چې کاربونونه لري په مایع حالت او له یولس څخه چې کاربونونه شمېر زیاتېږي په جامد حالت باندې پیدا کیږي نو را په دې هیله یم ګرانو زده کوونکو چې تیر لوست مو زده شوی وي بیا راځو د نن ورځې لوست چې زموږ استاد نن ورځ لوست لولو په دې باندې بحث کوو بسم الله الرحمن الرحیم د نن ورځ لوست مو د نهم ټولګي کیمیا مضمون دریم سفر کوي موضوع ده عضوي تیزابونه ګرانو زده کوونکو زموږ موخې په نن ورځ لوست کې دا دي چې تاسو ګران زده کوونکي وکولای شئ چې عضوي تیزابونه وپیژنئ او همدارنګه د عضوي تیزابونو نوم ایښودنه وکولای شئ د لوست پاڼه اووه څلوېښتمه او لوست مو درې دېرشم ده ګرانو زده کوونکو عضوي تیزابونه څه شی دي آفرین ګرانو زده کوونکو عضوي تیزابونه هم لکه د نورو مرکباتو په شان چې په تېرو لوستونو کې مو ولوستل دی هایدروکاربونونو اکسیجني مشتقات بلل کیږي چې د عضوي تیزابونو هغه وظیفوي ګروپ موږ او تاسو د وظیفوي ګروپونو په لوست کې لوسته وو چې آزاده رابطه د کاربون یوه آزاده رابطه د دوی رابطې له اکسیجن سره دي یوه بله رابطه هم له اکسیجن سره او د اکسیجن وروستۍ رابطه له هایدروجن سره یا د کاربوکسیل ګروپ دی کاربوکسیل څرنګه چې ګرانو زده کوونکو ګورو چې کاربوکسیل ګروپ په خپله له دوه نورو ګروپونو څخه جوړ شوی دی چې یو ته یې د کاربونیل ګروپ وایو چې په تېر لوست کې مو ولوستو کاربونیل او بل ته یې د هایدروکسیل ګروپ وایو چې دا مو هم د الکولو په لوست کې لوستی ده هایدروکسیل کله چې کاربونیل او هایدروکسیل دواړه ګروپونه سره یو ځای شي نو د کاربوکسیل ګروپ جوړوي چې کاربوکسیل ګروپ د عضوي تیزابونو وظیفوي ګروپ بلل کیږي او د همدارنګه د عضوي تیزابونو لپاره عمومي فرمول یې آر رابطه سی دوه ګونه رابطه او رابطه او اچ دی چې آر کولی شي مختلف قیمتونه واخلي
په پارمیک اسید کې تنها اچ قیمت اخیستی ده. فارمیک اسید همدارنګه د پارمیک اسید ما ایفاک نوم داسې لیکل کېږي میتانوئیک اسید. او که چیرته آر سی ایچ دری قیمت واخلي یا د آر پر ځای سی ایچ دری الکایل وصل وي نو سی ایچ دری سی دوه ګونې اړیکه او رابطه او ایچ چې نوم یې اسیتیک اسید ده. همدارنګه د ایپاک د طریقې نوم یې دا معمولی طریقه وه معمولی د ایپاک د طریقې نوم یې ګرانو زده کوونکو تاسو متوجه اوسیږئ چې په ایپاک طریقه کې دوه کاربونه الکان ته موږ داسې ایتان ویل نو ایتانو ایک اسید یې د ایپاک د طریقې نوم دی. په همدې ډول ګرانو زده کوونکو موږ تاسو د هغه مرکباتو لپاره چې کاربوکسیل وظیفوي ګروپ لري کاربوکسیلیک تیزابونه یا کاربوکسیلیک اسیدونه هم ویلی شو. ګرانو زده کوونکو دا چې عضوي تیزابونه د پخوا وختونو نه راپدې خوا پیژندل شوي وو نو د دوی معمولی نمونه هم د پخوا نیو منابع او سرچینو څخه اخیستل شوي دي. لکه موږ تاسو چې ګورو پارمیک اسید د پارمیکا له کلمې څخه اخیستل شوی ده. پارمیکا په لاتین ژبه کې سرو مغیانو ته ویل کیږي او همدارنګه اسیتیک اسید د اسیتیوم له کلمې څخه اخیستل شوی ده. اسیتیوم چې اسیتیوم په لاتین کې سرکې ته ویل کیږي نو دا هم د سرکې تیزاب دي. همدارنګه کیدای شي چې آر د اروماتیک بکې قیمت واخلي لکه سی شپږ ایچ پنځه رابطه سی دوه ګونې رابطه او رابطه او ایچ. بنزوئیک اسید په همدې ډول نور قیمتونه هم آر اخیستلی شي چې دغه تیزابونه د عضوي تیزابونه دي او تیزابي خواص یې له معدني یا غیر عضوي تیزابونو لکه هایدروکلوریک اسید نایتریک اسید سلفوریک اسید څخه ضعیفه دي. عضوي تیزابونه لکه څرنګه چې ذکر کړل په دوه ډوله یې نمونه اخیستلی شو چې معمولي نمونه یې له خپلو سرچینو څخه اخیستل شوي دي لکه پارمیک اسید چې پارمیکا کلمې څخه اخیستل شوی و او اسیتیک اسید چې د اسیتیوم له کلمې څخه اخیستل شوی و. مګر د ایپاک د طریقې نمونه یې همغه د اړوند الکان وروستی ایتوری د اړوند الکان په څه شي بدلیږي په او آی سی وروستاړي او ورسره اسید کلمه یو ځای کیږي. نو که چیرته موږ تاسو یو الکان ولرو د همغه الکان وروستی ایتوری د اړوند عضوي تیزاب لپاره په او آی سی وروستاړي بدلوو او د اسید کلمه ورسره یو ځای کوو. لکه موږ یو کاربونه الکان ته میتان ویل چې وروستی ایتوری یې په او آی سی وروستاړي بدل شو میتانوئیک او اسید کلمه ورسره یو ځای شوه. همدارنګه دوه کاربونه الکان ته ایتان ویلو چې وروستی ایتوری یې په او آی سی بدل شو ایتانوئیک او اسید کلمه هم ورسره یو ځای شوه. په همدې ډول سی شپږ ایچ پنځه ته موږ بنزین ویلو چې وروستی ایتوری
په او آی سی وروسته اړی بدل شو او اسید کلمه هم ورسره یو ځای شو. ګرانو زده کوونکو، راځو د عضوي تیزابونو هغه طبیعي سرچینو ته. عضوي تیزابونه په رواشو کې هم شته. په رواشو کې اگزالیک اسید شتون لري. په رواشو کې اگزالیک اسید شتون لري. اگزالیک یو عضوي تیزاب دی او په تروشو شیدو کې لکتیک اسید شتون لري او همدارنګه په ګرانو زده کوونکو په نارنج او لیمو کې سیتریک اسید چې یو عضوي تیزاب دی شتون لري. نو دغه د عضوي تیزابونو هغه طبیعي سرچینې بلل کیږي. ګرانو زده کوونکو، د عضوي تیزابونو لومړنی مرکب تاسو ته تشریح کوم چې لومړنی مرکب یې فارمیک اسید یا میتانویک اسید دی. غواړو چې فارمیک اسید او یا میتانویک اسید تاسو ته په دې لوست کې تشریح کړو. ګرانو زده کوونکو، څرنګه چې موږ تاسو مخکې ولوستل چې فارمیک اسید د فارمیکا د کلمې څخه یې معمولي نوم اخیستل شوی چې فارمیکا په لاتین ژبه کې میګیانو ته ویل کیږي، او نو فارمیک اسید د سرو میګیانو د خولې په مخکینۍ برخه کې یوه غوده ده، له هغې څخه ترشح کیږي او ازادیږي، نو ځکه ورته فارمیک اسید ویل کیږي. فارمیک اسید چې میتانو ایک اسید هم ورته ویلی شو، او فرمول یې ایچ رابطه اسید و گونه رابطه او رابطه او رابطه ایچ دی. همدارنګه فارمیک اسید نه تنها د سرو میګیانو د خولې د مخکینۍ برخې په غوده کې شته، بلکې د غومبسو او مچیو په نیشونو کې هم شته، او په ځینو سبزیانو لکه پالکو کې هم فارمیک اسید شتون لري. فارمیک اسید په کیمیاوي صنایعو کې، په نساجۍ کې، او د څرمنو په جوړولو کې کارول کیږي، او همدارنګه د فارمیک اسید په نساجۍ او څرمن جوړولو کې د میکروبونو د لرې کولو یا د میکروب ضد ماده په توګه ورڅخه ګټه اخیستل کیږي، او د لوښو د منګ د لرې کولو لپاره هم له فارمیک اسید څخه کار اخلي. که چیرته موږ تاسو وغواړو چې فارمیک اسید لاسته راوړو، نو سود یا پارمیټر اخلو او د ګوګړو د تیزابو سره یو ځای کوو چې سود یا پارمیټر د ګوګړو د تیزابو سره تعامل کوي، په پایله کې فارمیک اسید او سودیم بای سلفیټ لاسته راځي. تاسو ګرانو زده کوونکو، معادلې ته یې ښه متوجه شئ کې که چیرته موږ تاسو وغواړو چې فارمیک اسید لاسته راوړو، نو سودیم پارمیټر اخلو سودیم پارمیټ، او سودیم پارمیټ د ګوګړو د تیزابو سره یو ځای کوو، اچ دوا اس او څلور. کله مو چې د ګوګړو د تیزابو سره یو ځای کړ، نو له دې څخه فارمیک اسید اچ رابطه سی دو ګونې رابطه او رابطه او رابطه اچ، او جمع ورسره په خوا کې سودیم بای سلفیټ مرکب لاسته راځي. سودیم بای سلفیټ، او فارمیک اسید دا هم د ګوګړو تیزابو یا سلفوریک اسید. ښه ګرانو زده کوونکو، دا و زموږ ستاسو د نن ورځې لوست. غواړم په آخر کې تاسو ته دا لوست په لنډو ټکو کې بیا بیان کړم. ګرانو زده کوونکو، عضوي تیزابونه څه شی دي؟ آفرین ګرانو زده کوونکو، عضوي تیزابونه د هایدروکاربونونو اکسیجني مشتقات دي چې د کاربوکسیل ګروپ لرونکي دي.
خپل کاربوکسیل ګروپ له څو ګروپونو څخه جوړ شوی دی؟ له دوو ګروپونو څخه، چې یو د کاربونیل ګروپ ده او یو هم د هایدروکسیل ګروپ ده. ښه، ګرانو زده کوونکو، د عضوي تیزابونو نومونه په څو طریقو اخیستلی شو؟ آفرین، په دوو طریقو. په ایفاک طریقه کې د اړوند الکان وروستی ایتوری په او آی سي وروسته اړی بدلوو او په آخره کې د اسید کلمه ورسره یو ځای کوو. او په معمولی طریقه کې نوم ایښودنه. آفرین ګرانو زده کوونکو، د طبعي سرچینو څخه یې نومونه اخیستل شوي، لکه پارمیک د پارمیکاله کلمې څخه، چې سرو میګیانو ته په لاتین ژبه کې پارمیکا ویل کېږي. همدارنګه اسیتیک اسید د اسیتیوم له کلمې څخه اخیستل شوي، چې سرکې ته په لاتین ژبه کې اسیتیوم ویل کېږي. او ګرانو زده کوونکو، په طبعي سرچینې د عضوي تیزابونو څه شی دي؟ آفرین ګرانو زده کوونکو، طبعي سرچینې لکه د سرو میګیانو د خولې مخکینۍ برخې کې یوه غوده ده، د هغې څخه پارمیک اسید لاسته راځي. همدارنګه د اومبسو او مچیو په نیشونو کې هم پارمیک اسید شتون لري. په ځینو سبزیګانو لکه پالکو کې هم پارمیک اسید شتون لري. او همدارنګه سرکه کې هم اسیتیک اسید شتون لري. او همدارنګه ګرانو زده کوونکو، په شیدو کې لکتیک اسید، په رواشو کې اگزالیک اسید، او په لیمو او نارنج کې سیتریک اسید شتون لري. فارمیک اسید چیرته استفاده کیږي ګرانو زده کوونکو؟ آفرین، فارمیک اسید ګرانو زده کوونکو په صنعت کې د نساجۍ او څرمنو په جوړولو کې د میکروبونو د له منځه وړونکې مادې په توګه کارول کیږي. او که چېر ورته موږ تاسې وغواړو په کورونو کې د لوښو د منګ د لرې کولو لپاره هم استفاده کولی شو. او فارمیک اسید د سودیم پارمیت، سلفوریک اسید او سلفوریک اسید له تعامل څخه فارمیک اسید لاسته راځي، او سودیم بای سلفیټ هم ورسره جوړیږي. ګرانو زده کوونکو، ستاسو د نن ورځې کورنۍ دنده به دا وي چې تاسو به د فارمیک اسید، اسیتیک اسید، پروپانویک اسید، بیوتانویک اسید معمولی او ایفاک نمونه هم خپل کورنۍ دندو کتابچو کې ولیکئ، او د فارمیک اسید د لاسته راوړلو معادله به هم په خپلو کتابچو کې ولیکئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ استاسو د راتلونکي لوست عنوان اسیتیک اسید دی. نو هیله لرم چې تاسو په خپلو کورونو کې کتاب، کتابچه او قلم له ځان سره ولرئ، او د راتلونکي لوست لپاره هم چمتووالی ونیسئ. تر بیا چې زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو پر لوی او بخښونکي رب سپارم. اللهم مل شه.